دا کوم لوی جرګه چې اوس دایر شوې ده د امریکای سره د امنیتی تړون د لاسلیک کولو په خاطر باندې دا خصوصا افغانان لپاره فګټن ده. لومړی ځل که افغانان د امریکایانو کوم پوځي چې دلته جرم کوي دوی پیدا ماده در کوي د قضایي مسؤلیت چې د دې جرم سزا به دې ته په امریکا کې ملاویږي فهم دا د افغانانو په ګټه لکه تیر ځل په قندار کې دوی اوولس کسان ویشته اوولس وکړو اتلس کسان ویشته هغه سړی هغوی بوتو نو محاکمې دپاره ما د میډیاګانو په هغه باندې وخوو خدای خبر دی کوم افغان د دې نه خبر شوی چې محاکمه کړی دی او که نه دی بل لوی جرګې لستللي دوی ته څوک افغانان ویلی شي هر والي صاحب ځان سره خپل درباران بیولي دلته په همدې خاطر باندې چې هلته کوم دا کوم کسان چې تړون لاسلیک کوي هغوی به خبره کوي دوی سر خوځولو لپاره بللي سر به صرف خوځوي چې هو دا ماده موږ ته منظور بالکل مخالف یم دوی چې په افغانستان کې اوسېږي باید د افغانستان د طبیعت په شان ترې اوسېږي نو هغه صحیح ده چې کوم بعضې نظامي خصوصیات دوی ته حاصل دي بعضې نظامي وچتوالي دوی ته حاصل دي هغه دي وي خو د محکمه باید دوی ته باید پکار ده چې دوی شغلي جرایم ونه کړي اما جنگی جرم چې دی هغه کولی شي چې دوی پخپل د افغانستان په محکمو کې راغه شي نو دوی چې کله غواړي چې په افغانستان کې اوسېږي نو د افغانستان د محکمې تابعیت به دوی دغه کوي چې دوی په محکمو په افغانستان به دغه کېږي چا ته نه ورکوو دوی ولې ورکوو دا دوی بیرون خلک دلته نوم به دلته څه کوي هغه چکم داخلی اختلافات دا افغانانو ترمنځ شته چې هغه د دښمن یا د اغیارو په لمسون باندې رامنځته شوی هغه به الله به په خپل قدرت کامله سره حل فصل کړي د افغان کور ته او افغان بچی هیڅ وخت په تاریخ د دنیا کې چې سل کلن تاریخ لري هیڅ چا ته سر نه دی ټیټ کړی نه انګلیس ته ټیټ کړی نه روس ته ټیټ کړی نه به امریکا ته